او بیا به دغه یخ اوبو باندې خپې شي او خټې به وي باران به وي بجلي به نه وي او غریزه علاقه به وي او سیلاب به وي خو ته به راځي لازم بیا ماسخوتن منزله ماښام او ماسخوتن وي نه یو ځای کېږي چې مذهب کې نشته نو څوک په خټو کې ولیږي او څوک او دې دلته یو څوک یې کوي هم نه کور کې ناست یم چې کور کې ناست یا ده چې خټو کې ولیږي راولیږي او په تکلیف کې دې نه ښه دا نه و چې ماښام ماسخوتن یو ځای کړی او دلته چې کله موږ په دې سنت باندې عمل کوو ولله الحمد موږ له الله توفیق راکړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثونو باندې عمل کولو او په دې شکر وباسي نو چې کله دلته ما لیدلي که زه په دې جومات کې ماښام مونځ مثال کوو که ماسخوتن ورسره کوو او په دې دروازه به ګړش شي خلک به وتښتي لکه ته به چې چېرته ګزاري دا وایي مذهب کې نشتې نوی کار یې شروع کړی او ته چې رانه سور او سګرټ کې دا مذهب کې شتي دا ګیرې چې دې خریلې دی صفا به بلیټ والې دی دا به مذهب کې شتي دا دوکې دړکې چې کې دا په مذهب کې شتي دا د خور عیسه چې نیولې دا په مذهب کې شتي دا دروغ چې په تجارت کې چې دوکې ورکې دا په مذهب کې شتي دا فلمونو د پحش ته سنن چې ګورې دا په مذهب کې شتي خو چې کله د پیغمبر په سنت باندې عمل شروع کوي دا جیره یو ماته لګي او سپین ګیری دغه مسله کې سزي کې موږ ناسو یو هلته دغه خبره شروع کړې چې دا بعضو پکې وایي نوې طریقه راویستې ده نو دا خبره ما ته وروله خو مشر سړی نو نوې طریقه دا دی چې باران کې وایي دوه منځونه یو ځای کوه ما ورته ویل حاجي صاحب دا طریقه زموږ نه ده دا طریقه خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده په دې خو حدیثونه دي په دې خو آثار نو ما ته وایي چې دا دین مو ته وګورئ دین تاسو یې ورته وګورئ ټول سم پکې پرېنښود بعض وایي دین تاسو ورته وګورئ دین موږ نه ورته وګورئ دا شته اوس دا زه حدیثونه هم که د خپل جیب نه خبرې کوم تاسو ووایئ یعنې که ما داسې ویلی وی چې اسحاق داسې وایي ابو حسان داسې وایي یا زه داسې وایي خو صحیح شوه که راپاسه ماته ووایه ته ماته خپلې قصې بیانوې دین سے زما رائے خو نه ده نه د پلاني رایه ده زه خو دلته حدیث بیانوم عن ابن عباس وعن ابن عمر عن انس عن حارث عن يعلى عن ابن عباس عن عمران عن ابن عمر او هغه څه وایي كان النبي صلى الله عليه وسلم صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ټول د پیغمبر حدیثونه دي زما خبرې خو نه دي چې دین ما وته بعض وایي زموږ دا مذهب لږ سخت دی ځکه غوره دی لکه دلته موږ سره مخکې وزیرستانۍ کېناستو الله ورته بیا توحید عقیده او د سنتو نصیب کړې وه نو ما ته بیا خبره کوله چې ټوله پورې نښتي دغه خلک خو ډېر سخي نو یو ما ته وایي چې نه پوهېږې ته زموږ دې مذهب ته هر سړی راوړېدی شي خو موږ چاته نشو راوړېدی یو مسله دا ده او دویمه مسله دا ده وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو حدیثونه بیان کړو پرېښودو امام صاحب پې پړی بیا راښکوه ته اوس د پیغمبر بېادبي نه ده یعنې پیغمبر دین نیمګړی غوندې کې بیان کوو بس منځ کې پرېښه والعیاذ بالله هغه خو چې امام صاحب پیدا شو مسلې راته مضبوطې کړې خیر چې امام صاحب نه وی نو مطلب دی چې دین بیا څه نیمګړی پاتې شي امام صاحب له چا دا اجازت ورکړی دی چې ته په مسله باندې پړی راکاږه امام صاحب خو دین بیانول خو دیني څه قرآن او حدیث یې بیانول د خپل ځان خو کیسه کولو اجازت نشته که نو څنګه ته دا وایي چې پې پړی راښکو دی مطلب دې ته پړی راښکو دی وایي جوراو باندې مسه نشته وي دی پې پړی راښکو دی مسله یې مضبوطه کړې ده سخته کړې ده نو ځکه وایي دا مذهب د ټولو نه غوره دی دا مذهب څه دی د ټولو نه غوره دی موږ وایو چې کوم ځای کې شریعت اسانتیا درکړې ده عمل پې کوه مخکې موږ سره حدیث تیر شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي صدقه تصدق الله بها علیکم فاقبلوا صدقته دا رخصتونه الله تاسو له یو صدقه درکړې ده په تاسو یې صدقه کړې ده نو دا صدقه د الله نه قبوله کوي صدقه څه کوي قبوله کوي دا نه دي چې ته وایې چې زموږ مذهب سخت دی او د هغوی هغه نرم دی هغه ده کوم ځای کې سختي ده هلته سختي ده کوم ځای کې نرمي ده هلته نرمي ده موږ الحمدلله صلاة الاستسقاء کوو
باران چې کله نه کېږي دپاره مونځ کول د دوی نه کوي مذهب کې نشته نو دین موږ ورته وکړو که تا ورته وکړو روغ مونځ دې ترې لرې کړو صلاة الکسوف صلاة الخسوف نشته موږ یې کوو الحمدلله قرآن او حدیث کې ثابت دی نو دین ما ورته وکړو که تا ورته وکړو روغ مونځ دې ترې لرې کړو نورې داسې ډېرې مسلې مانځه کې صرف یو دعا استفتاح وایه نورې ټولې لاړې رکوع کې یو دعا نور ټولې لاړې او داسې بیا پسې ځه مسله دې نه ده چې دین چا وتوږو چا ونه توږو مسله دا ده چې کوم سړی صحیح مسله بیانوي مسله زموږ د حالاتو نه خبره ده د پیغمبر په ژبه موږ له شریعتونه په شریعت کې اسانتیا راکړه ته څوک یې چې ته یې بیا سختۍ ماته جوړو باندې زه مسح کوم ماته ګرانه الله راته اسانتیا پیدا کړې ته راځي په ما باندې دوه مونځونه یو ځای کول ماته له شریعت اسانتیا راکړې ته به راځي په ما باندې په سفر کې بوزه کول الله رخصت راکړې ته په ما باندې بندې او الله له بس جواب ورکړي چې الله به دې بندګانو سختي کړي یو پیر یو ځکې ما مونځ کوم ماښام مونځ کېږي نو ما له اودس نه و کړی یو علاقې ته ورغلي و کس خوال هلته ما له اودس نه و کړی و چې جومات ته ورننوتم نو ځوان په دویم رکعت په دې رکوع کې و اذان وشو بس نو ما زه چاردام کوم ورځم هغه یو بس رکوع ته پکې رسېدلم نو بیا هغه ته ما باید دوه کارې دی غلطې کړو مولوي صاحب یو ته د اذان او د اقامت په منځ کې ټیم نه ورکوي او دا د پیغمبر نه ثابت دی قولا فعلا تقریرا ویش حدیثونه په دې باندې دي دویم کار دی دا غلط وکړو اولنی رکعت لنډ کړي او د دویم د هغې نه اوږد کړي حالانکې د پیغمبر طریقه خو دا وه چې اول رکعت به لږ اوږده وکړه څوک راځي نو چې ځان راورسي تو اولنی لنډ کړي او بیا د وروسته دی بل اوږد کړي نو د اولنی رکعت لږ اوږدوه ما یې وایي دا زه قصدن داسې کوم ما ولې وایي چې دغه کم چې لیټ لیټ کېږي چې دوی ته پته ولګي البته د پیغمبر نه زیات پوهې بعض وایي دویمه جمعه په جومات کې نه کوي دویمه جمعه په جومات کې څه ده منع ده یو وجه دا ده وایي ځکه چې دا کم چې لیټ راځي چې بیا دوی وختي راځي نو ما ورته به څه چې لکه حدیثونه به توږو خو چې خلک سخت شي خلک څه شي سخت شي اوس اذان بیا خو د یو اذان او اقامت په منځ کې هم ټیم مه ورکوه چې خلک وختي راځي هر سړی به خپله مرضي شروع کړي نو ما خبر څه پورې راواغسته چې سفر په دوران کې مقیم چې په مسافر پسې شاته وي نو موږ به پوره کوي که قصر پوره به کوي ځکه چې هغه مقیم دی ما دا خبره کوم دې مسلو نه موږ نه یو خبر اکثر اهمه مسله بیا دا ده چې مسافر به په مقیم پسې څنګه مونځ کوي خو د هغې نه مخکې یو خبره یاد ساتل پکار چې کله مسافر منځه ته ورمخکې شي او مقیم پسې شاته ودرېږي نو د مسافر له پکار دی چې ووایي چې بیا خپل مونځونه پوره کوي تنبیه ورکړي لکه څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووایي صلوا اربعا فإنا سفر مقیم به په مسافر پسې مونځ دا خو واضح شو مسافر به په مقیم پسې مونځ کوي په دې کې اختلاف دی د علماو بعض وایي دی به خپل مونځ قصر کوي بعض وایي که دوه رکعته ورته میلاو شوي لکه اوس مازدیګر منځه کې ورننوت